Assalamu alaikum, welcome back to the TikTok reaction. Nani dear mazdari video gani de kha ram sarab guri enjoy bako. Awal je kam nan sab trend ke de more is load kare de package kare de pata na de ta cha vil khazar azi guru ji bagar de more ta is load ne she koli kul aur jina ko pas kar de aur package jina ko tak hai yaar ami gharani ke ja ta more ta is load kar de ja ta more ta package kar de ja ta more lari kapde aage she ja ke ran bachya do lor banano pas kar de بہرحال دو خلق دا دیس بیان ډیر سیریس کړه خلق ډیر مزاخی اغسته دي په دې ویډیو باندې زه نیم بول شوی دا امیر سے بولې پوسه شوی دی کچا ته ریزن پتی نو کمنٹ کیو زه خو پې نه يم پوي ما خو ارترول غازی دے کار سو کې دی یو سیریز هم نه درې خدا چې کم نه دونه مې ورې دلی چې غي زبان څنګه دی دا لک چې کم دی ټول عمر بغیر سب ٹائٹل او بغیر ڈبنگ نه اور ادھر دے کنا اوسه سر ته پکې ګوره سم مگر څه چچو جان دن بار بے او مسکین جهانن او بو وقت بابا چنگیز خان تو عدالت لرم علی شهر بے یا کوز گلاشا تو مغد یا دولت پشا پتہ نہیں چیز تو وہی ماتا خونے سا چونڈا خیتا گو رہا چونڈا خا دا عجیب خرق دا سی کی دا سی غلط جیم سر پتہ شتا باڈی کا باڈی کا گئی وگئی کنے دا جیم مال ایکسپرٹ تا پتہ دا غلط ایکسرسائز بانی کرا با کوک شے کرا با سشے دا اسم چل نه دی دا مور پلار هزار دی دا مور پلار هزار دی خبا چو دا پتا کی دیو شي کامیم نشته دی دا زما سره ماجه کی گاوند کی وې کړم دا ما خټیک تا سه پیپ پی مور کو پیپ باندې شین کو بل سړی ونی کپڑے او چا بيدا سر په دونه وکی کنه ترتون دی دا پتا نه دا بچای غلا کړه کی سم مار کی دا سړی دنه مردان کی سی زنان کی تک جا رہا ہے استاد ایو یو سترګه د کرونو روپونه دا زنه شم پیدا کولې ښا ټیک ټاکرانو مو سره روان وای کنه سب خوري وای کنه سب خوري له غره کیمرا نری دا له غټه له ساده جوړه له کلیجه کیمرا چیکن کړه پرې کو ساده کو چلو کو چلو مټر بینی ماستو له سیس پرټ بینټا ډیو چې ونه پا یرا اس کا بلې فولا ولې کرا ولې کرا ولې گا آی ایم سوری فار دیٹ ښا خبر پکې خورا وینس کې کژړه بخوره پهنه خوښ دي زه خوده ری پتندر سوړ کا بختی رحمان دا چې کوم دا اوریجنل ویډیو دا او ما سره ایډیټینګ کړی دی دا در باندې اول اور ما بیا چې کوم ما ور سره ایډیټینګ کړی دا فلګي لګه دا خبره او سره ما کړی اغم سره بیا وګورم تا تم الو دا روخ چا وې غو دې بیا ما نه جواب راکړ کنه اوس هر څوک کې وز زما چې کوم دې سره ما ایډیټ کړ دغه ویډیو ګوره کتر منو دا بختک ته او دې چې کوم دې غټ دز ما تا تم جی جی سچ چلو شو هلو دا روخ چا وې ما خو سن دی ویلی غو دې بیا کنځلې ما کوم مړه سج بسړې ما خو سم نه دی ویلی ما نه جواب را ته کنه اوس نو زله جواب در کوم زوی ما سم نه دی ویلی یار اسی بنګي قسم دې زو ډی پلار میډی اس پی دې بیا ټینګ نه کیوتا هر څوک کې پنوی انداز کې نوم دې سری کو نیتل هغه ما ته به د کلی مشران د دا نور نمونه چوي اور کلوي بختي کلوي بختکا کلوي بختي کوتکا نو ما پسیم دې ست پنسی کړه جو کلی شنو جوړ کړل جو جوړ کړل خ پنسی کړه په دې کونه کې موته دن نشوړه کړل چوي بختکا جو تور تبیا سه اته بختکا زم راکا گی می دیکھتا زولن کوتکا چوی بختی کوتکا چوی بختی کوتکا زم پ مور دیو منم د خپل زولن د گوتا ها سم پین چګړی شونه دیول جوړ کړلی یی جواب ودم چې په خپل جواب په کونه کې وته شوړ کوم نه پیل ته دغه شه دغه کې بیا په کونه کې دومره باد نه بیا نه نه اوس او اوه اوه زم اوس مخامخ اوس کوم دی حکومت چې ما ته وصله په غړکړه
پدیر ڈاک بازار کے چہرہ باندھی زرت احمد پورٹل کو اس کو دا پیپسی پیپسی کو لگاڑے کو ما پس دل تک راغلا حکومت طارق پٹھان جی کم دے زڈی زیات ویڈیوز دے گور مکن ډیر خیسته استاد دے مطلب ډیر خ انفارمیٹیو ویڈیوز جوړی دی چې کم دا دین وانی بارے کی ویڈیو جوړ کړه دا چاتی میم جوړ کړه کنه دا غټ رامی نه دا غوره علیکم کز تا تی مچ پدی دوانو ان دوانو کی چته ان دوانه اغستل غواړي نو کم یو باجی نو ټول خلک وای چې سر دا یو تک سره اندوانه وای چې مزه کوي دا خو پیکه اندوانه ده ته وګوره دا څوک خلی دا غستو اندوانه په دې باندې څوک خپل پیسې بربادي نه خو زه تاسو ویم چې تاله دا سره اندوانه ستاسو صحت له بدې دي شي دا ستاسو صحت خرابول شي اره یو سره اندوانه نه یو سو مخصوص سره اندوانه څنګه بدماشان په ټیک ټاک راغلی خو ګوره ما ته مشوره مره کوم مړه ما وخت خراب دی دماغ نه ګټ اوټ گندگی یار قدر من نند تا دزړه خبره کوم نن چې کلم په ټیک ټاک کې مطلب موډ سړی اوف شي کنه ویز په ټیک ټاک کې صرف د دی رکانو ویډیوز پر ما فنی د پاره دا زت زړه نه وایو حالانکه د دی رکانو ما سره دعا سلام به خې نشتا اونې ز پروموشن کوم خو تاسو چې وای کنه ویډیو ټیک ټاک فار یو ته نه زی ویز نه زی دی رکانو کنټینټ ائیډیاز شتا دی پویږي چې څنګه کلیپ جوړ تاسو په چانه شمتلو کې نه راوان دا سره رواني ان نن نن دی دی تاسو نن سم ایډیری ویډیو غانې پلی کوم کنه یقین وکړ سړی پکې سم موډ کولاو شي ښا اوس دا یو نشانه دی او بل پته نه سر د کمه لکته خو زه راځي پامه د ټول دنیا مخه ته پاتې را ولا خو د ترز ویم روان دی ماته پته ده دغه مخه ته پوزیشن جوړ کا مهران می غسل لے لیون می غسل لے مهران وی لیون یې غسل ټیک شو دی سپینه می سیوا ده نه خای له کای زادا دا د 13 لک زیو کړه په لګه پګه دا ایک زیو می دا غدا درو ولا سرویستا هغه جوړی کرا جوړی کی کنه لګه تیارو خبرې زما ډیرو سا غستی ها خوشحال بغیر پیسو چکر وخی یار دا خورا باندې وخت کنه ګوره پیسې را سره شو چکر میډر په سعید کنه وخت چکر چکر وخت کنه وخت چکر دا ودی چاله دې دا ودی چکر دې کنه ما را کړي کینا په دې دا ته ما سره خوا کوله دې ما دې سمسه کې یار وې ته ما سره خوا کې ولاړ یو مال بیا مې سمسه کې تا مخو کولې کا چې سانه سټرای فروټ وغیرہ وخورو شک کوي ناکار په حسن باندې تاسو شک کوي ابل اوس ګور تاسو نو کنه زم بکری کې لوښې ډنګ وا دا ناکار د لید د پاره ګرځول ګرځول دوه نو خبره نه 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 تاسو ته پټیا ښکاری لوف یو اتر زو چرته مال تا له به تاسو تنګ هون تک شو یار د مری بال رول غاټ تر کو ته بیا حسن د ګیر چا پیره حسن دی 33 35 سم ګرځیا وا وا خرق نشه ده نهر نه پوری ناس دي شلاو کې تم ناس دي تاس چې راولې ځا سره ته پکوړې راولا دا سوي چې ځان سره دوړ ما کنه چل هلو السلام علیکم ملګرو زما دکان کې دوم نه زیاده ګرمي ده قسم پخ دی چې دا خاله ده ملګرو ګورې دا خاله ده خاله ظلم شروع ده ظلم زما نه کار سره ظلم دی نازک له ګرمي کې زما نازک چا یا خنه کړو کې یا خګه کنه سو کې یا خګه کلام کوله پلاټ فار کړه سیګان یو 15 20 سیګان مته لګون کمر کې یار یا خي یار سیګان په ماسک نه نه خیر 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 نه نه خیر دی بز خیر دی خیر سو کې یا خګه سبس کړه
تاسو خو بستنګس کم یار تاسو کارو کله یو ریډ بول یو سټنګ را والا ادر کومه یار سټنګ خو نس کم یار ډاکټر را باندې من کړ شوګر پکې ډېر زیات سی وادي یار دا شوی داسې کارو کدو ریډ بول لا والا درا ریډ بول خو ختم شوی او هو داسې کارو بدل خو سټنګ نه ده کنه بس یو سټنګ را دا سټنګ والا ویډیو د کمال دی کنه اسمائل داس کار د کنا چې دی فیل شو د کور تر هغه پلار او ټي ټي موبایل پتا باندې باندې د پلار په پولیسو کې دی او د سوې داس ته پاتره په 85 ول خبر باندې ځای پرې دا اوسه تا خاين چې دا اوس وره خلی کنا خلی تاسو خو د شټنګ بوتل نه منې کېګو اوسه تا کس دا شټنګ بوتل دی چې تاسو په مخپل مشومونو باندې سکو په خپل انسکو په زنناو باندې سکو او ریدین دی کې ور لګي په دا خو ښکارا په لیبل باندې لیکل دي چې په دا باندې کلا دا اوسو ګره دون مزیدار جی پکیتا ناستو پتنا سنگ پکیے جو رکڑے ہو یو سیکنڈ بعد جی ہارٹ اٹیک سوری ہارٹ اٹیک نہ آٹ اٹیک ہلو دا میم چکم دے دا مہم مومن بابا جوڑ کڑے کنا وہ دا ویڈیو تا سو دوارا کلپ لی دیلی دون حرامی ایڈیٹنگ کڑے کنا چی دا غریب دا چکم دے صادق تے کس سنو میرے دا چی خپای کا خوشحالا دے پا مفتو کی بیزیتا کڑے گورا آوان بے ماور کاؤ چار ما با چار ما چار ما چار ما بس پی چوبا کدا اپا دوم را اگدی دا خبرا بود لکو دا یو دستان یوری کم سا کل پیرام دستان اکی اکی تو کلی را گنو اکی را بروو ایسا کی اخو تر لمد دمان اس پی دا دیکھ شاہ غریب خبر ہے میرے بخت رحمان دی جتا کڑے امید درم تاس با پارٹ پخشی ما تور دے وڑان دے چکم دے دا علی مسجد ولاغ اپلوڈ کڑے دے تاس تغی نوٹیفکیشن نہیں راغ رہے نو پیج یوٹیوب چینل تا چکم دے تاس ویزٹ کئی ال دا خستا ولاغ پرو تے کل دا خری ایکشن نازین و ولاغز با مولوڈ کو ڈیفرنٹ ویڈیوز اپلوڈ کو ریاکشن نا علاوہ نور نور قسم لگا زمون کپل دنیا چینل لے کنا سبا کی اپلوڈ کو چالا کم فوند ورکی گو رہے پاکنا ٹھیک دا آچانی ویڈیو در خامہ خاص روگی ملابی کی وہ بلی ویڈیو سرا اللہ حافظ.